بسم الله الرحمن الرحیم. راځو جاواسکرپټ ته. او په تیر کلاس کې موږ د جاواسکرپټ په اساس باندې داسې یو فنکشن جوړ کړی وله چې هغه د سلسیوس او هغه د فارنهایټ محاسبه وکړي. نن به راځو نوی ټاپک ته، او دغه نوی ټاپک چې کوم ده دې ته وایي ابجکټ په جاواسکرپټ کې. زه سمپل راځم دلته نه په آی ډي باندې ډبل کلیک کوم او نیټ بینز آی ډي ځان سره اوپن کوم. د دې ترڅنګ هغه پروجیکټ ما اخیستی ده د جاواسکرپټ په نوم باندې. دلته نه رایټ کلیک کوم، نیو ته راځم او سمپل ځان سره یو ایچ ټي ایم ایل فایل اخلم او دې فایل له هم داسې یو مینینګفول نوم اساین کوم لکه ابجکټ. چې کله دا نوم ما ورله اساین که دا د کمنټ څخه ده، ضرورت نشته د کمنټ څخه، دې ځای نه زه ختموم. دا صاحب هم دې ځای نه لږ شان وړوکېږم. اوس دغه د ایچ ټي ایم ایل څنګه دي ټیګونه سټارټ او این برخه ده. راځم دغه ټایټل چې کومه ساحه ده دا هم دې ځای نه سمپل زه ختموم. ټایټل دې ځای کې موږ لیکلی ده. زه به سمپل دلته راشم او دلته به ځان سره ټایپ کړم چې جاواسکرپټ object. یاد ساتئ کله چې هم موږ د جاواسکرپټ کوډ اپلای کوو نو ضرورت دلته ده چې موږ باید دا ټول کوډ د سکرپټ د ټیګ په داخل کې ځان سره څنګه کو سټارټ کو. مخکې له دې نه چې د سکرپټ ټیګ ځان سره ولیکم، یو ځل راځم تاسو ته ابجکټ ډیفاین کوم چې ابجکټ څه شی ده. ګورئ ابجکټ داسې ده، ابجکټ په خپله باندې دلته په جاواسکرپټ کې دا یو کانټینر ده. څه شی ده؟ کانټینر. چې په دې کانټینر کې به څه شی ذخیره کیږي؟ ویلیو به ذخیره کیږي. اوس فرق ویریبل سره څه شی ده؟ ویریبل کې موږ یوازې یو ویلیو څنګه ده ذخیره کوو. ویریبل کې موږ ون ویلیو څنګه ده ذخیره کوو. خو دلته په ابجکټ کې بیا کار داسې ده چې موږ کولی شو په ابجکټ کې مولټیپل ویلیو څنګه ده دا ذخیره کوو. په ابجکټ کې موږ څنګه کولی شو مولټیپل ویلیو دا سٹور کولی شو. دا د ابجکټ سره څنګه د فرق ده. مختلف قسمه ویلیو 2 3 5 خو هغه هم د ویریبل په بیس باندې څنګه وي ذخیره وي. راځم سمپل مثال ته. دلته نه دا د سکرپټ ټیګ زه سټارټ کوم ځان سره سکرپټ سټارټ، او دلته نه دې ځای کې بیرته هغه د سکرپټ چې کومه برخه ده دا بند. یاد ساتئ دا ویلیو چې بیرته شو کېږي نو د هغې دپاره بیا موږ هغه د ایچ ټي ایم ایل د ټیګ نه استفاده کوو. زه به راسم دې ساحې ته دلته سمپل ځان سره او ورته وایم چې دا ویلیو به بیرته ماته به دغه د ایچ 1 د ټیګ د پرمټ په اساس شو کېږي. نو راځم دې له یو آی ډي هم اساین کوم. آی ډي کې هم ورته لیکم سمپل بس ابجکټ. سمپل کلیر خبر ده. دا ټیکس به ماته ریزلټ به ماته په دغه د ایچ 1 د ټیګ په پرمټ کې شو کېږي. ښه څنګه کوم ګوره چې کله ځان سره زه وغواړم څه شی جوړ کړم، ابجکټ جوړ کړم، نو تر ټولو د مخه به راشي سمپل به ځان سره دلته څه شی ټایپ کړي وار، ځکه دا هم یو ویریبل ده. پر دې مثال زه د ویریبل له نوم ورکوم، د ابجکټ له نوم ورکوم څه شی پرسن، او دې سره خوا کې دې د اساینمنټ اپریټر بیا دا بریسز چې کوم دي دا سټارټ او اخره سیمیکولن. یاد ساتئ دلته ټریک په کوم ځای کې موجود ده. زه راځم پر دې مثال ماته د یو نفر فرست نیم او هغې سره خوا کې لاست نیم، هغې سره خوا کې ایج او پر دې مثال آی کلر څنګه دا والا پکار. نو راځم سمپل ځان سره لیکم هلته اف انډرسکور نیم، ځان سره څه شی لیکم اف انډرسکور نیم. نو اف انډرسکور نیم ګوره اوس ما سره په دغه ابجکټ کې داسې یو سپیسفیک غوندې ویریبل ده. نو راځم دې سره خوا کې به تاسو هلته څه لګوئ، دا 2 نقطې چې سر په سر دا به ځان سره لګوئ. او بیا به دلته نه تاسو راځئ په سټرینګ پرمټ کې هغه فرست نیم ته نیم اساین کوئ. فرضي مثال زه راځم فرست نیم ما ځان سره ولیکه څه، فرضي مثال ما ځان سره ولیکه کریم یا اے انډرسکور کریم. دا یو دې سره خوا کې بیا تاسو داسې وکړئ چې کله سیکنډ نیم اوس راولئ سمپل به کامیاله مه ولګوئ. بیا به دلته راشئ دې سره خوا کې به څه ولیکئ لاست نیم. پر دې مثال زه لیکم ایل انډرسکور څه نیم ما ځان سره ولګاوه، 2 کامې مې ځان سره ولګول، دا 2 ټکي سر په سر دلته راځم او دې له لاست نیم څنګه دا اساین کوم. دا مو شو.
همداسې دې سره خوا کې زه راځم کامیال عمله کوم یعنې څومره پراپرټیانې دي ګور دا ټولې د دې پراپرټیانې دي زه راغلم دې سره خوا کې فرض مثال دلته ایج په نوم باندې ځان سره لکه یو سپیسیفیک بل ویریبل جوړوم دې ته اساین کوم څه همت او سوري دې ته اساین کوم څه ایج په نوم باندې دا ایج ګوري اوس ایج ته ضرورت نشته چې دا موږ څنګه د په دې دوه قوسونو کې ځان سره ونیسو فرض مثال زه راځم څلېرویشت څنګه شو دا ایج شو ما سره او یو دانه بل مخلم کنټیکټ نمبر پر مثال که ستاسو په کار وي هغه واخیستلی شي یا ایمیل ستاسو په کار وي هغه هم اخیستلی شي بس چې هر څه اخیستلی شي نور څنګه تاسو سمپل بیا ځان سره دلته دا ټایپ کولی شي دا وشو اوس چې کله دا ویلیو ځان ته لپاره بېرته زه شو کوم سمپل د دې د شو کولو دپاره د ریزلټ دپاره موږ څنګه نه استفاده کوو نو هغه طریقه خو سمپل ده لومړی به راځو تر ټولو مخکې ځان سره سمپل به دې ځای کې ډاکومنټ لګوي کنټرول سره سپیس بار دباو کې انډ لیسنس کې راوچتوي ډاکومنټ ډاټ ګیټ الیمنټ بای آی ډي کومه آی ډي د ګوره آی ډي ما دلته مخکې نه منشن کړې ده څه په نوم باندې د ابجیکټ په نوم باندې دا به هم د قوسونو داخل کې ونیسي ابجیکټ ډاټ وټ ډاټ انر ایچ ټي ایم ایل ډاټ انر ایچ ټي ایم ایل خو ما تاسو ته مخکې مې دا په دې خاطر باندې چې کله دغه د H1 ټیګ پیر وي یعنی هغه ټیګونه چې هغه پیر وي او د هغې په داخل کې موږ ویلیو ځان ته شو کولو غواړو نو بیا د انر ایچ ټي ایم ایل نه موږ استفاده کوو ټیک شوه چې کله انر ایچ ټي ایم ایل راغی بیا څه کوم سمپل راځم دلته اوس هماغه چې کوم سپیسیفیک ویریبلز ما ځان دپاره انتخاب کړي دي هماغه دې ځای نه انتخابوم څه کوم ګوره زما د ما چې په کوم نوم باندې ابجیکټ جوړ کړی هغه پرسن ده په پرسن کې اف نیم دا لاست نیم دا او ایج څنګه دا ویریبل ما سره موجود دي نو ځان سره څه کوم ورته وایم د انر ایچ ټي ایم ایل نه څه شی دې ته اساین کړه ګوره پرسن زما ابجیکټ ده کنټرول سره سپیس بار دباو کړه راوچتې د کنکټینیشن په خاطر باندې ډاټ وټ ډاټ فرست نیم ښکاري فرست نیم یو دې سره خوا کې یو سټرنګ هم ورسره میسج کنکټینیټ کا څه ایز ورسره ولګوه دا یې ما سره یو سټرنګ راغی او د دې تر څنګ بیا څه وکړه د پرسن د ابجیکټ نه ما ته څه شی راوچت کا ورته ووایم د پرسن د ابجیکټ نه پر مثال ما ته د دې څنګه ده هغه ایج هم راوچت کا ایج ګوره نو سمپل راسه دلته ځان سره څه ولګوه چې پرسن دې ځان سره ولګوه ډاټ دې سره څه شی کا ګوره ایج ده که نه سمپل دا ایج هم راواله بس او دې سره خوا کې هغه بل سټرنګ ته ورکوي پر مثال years old دا ستا خپل میسج ده که نه دا نو دا به څنګه شي تا دپاره به بیا دغه ریزلټ پرنټ کوي نو اوس دا ریزلټ موږ سره څه شی موجود ده ریزلټ موږ سره همدا موجود ده چې یوازې ما فرست نیم او دې سره خوا کې سره واخیسته دغه ایج مې راواخیسته سمپل راځم دې ځای نه کنټرول ایس کوم رایټ کلیک کوم دا فایل رن کوم چې کله ریزلټ رن شي عبدالکریم از 24 year old ولې عبدالکریم ګوره زما فرست نیم شو هلته 24 years چې کوم دي دا ورسره څه شی راغلل هغه ایج چې کوم دغه ورسره راغی تاسو کولی شئ دې سره خوا کې لږ یو اندازه سپیس هم ورکړئ تر څو به لږ یو اندازه سپیس بیا څنګه شي دلته نه برقرار پاته شي او دلته به م راشم دې ځای ته کنټرول ایس او اوس راسه سمپل دې ځای نه دا ریفریش کا نو ګوره ښکاري نو دې ته څه وایي دې ته وایي ابجیکټ چې کله پر مثال موږ مختلف قسمه ویلیوز هلته په یو ابجیکټ کې ذخیره کوو ابجیکټ په خپل یو کانټینر ده انف فار ټوډے نیکسټ کلاس دپاره به فردر وړاندې